شور مکوې راځي لکه دې جن را واپس شي ښه تاسو خطرناک دي باسي ته راځي دلته راشي چې چلې دلته یو ګډړ دی هغه بچی را تختولې دي ولې ولکو چې لکه بچی دی مارې دې غري دا وایلا وګلا مارې دې مارې تاسو کته شي تاسو وګورئ دم ولاړی په دیګانو کړي کې زنګ پښه باندې تاسو وګورئ دا چې کنده د بوتمت د زمانه شي کم د بوتانو کم اشکال لیدل تاسو لیدل شي دا تقریبا اتل سو کال په هاني دي دا په دیګټ باندې موجود دي کله چې تاسو دیګان ته په لار باندې راځئ نو په لار باندې یو سیټ ته یو غټ غټ ته پاغي باندې وو بوتان موجود دي چې پاغي کې سلور ناری نه دي درې چې کم دي دا زنانه دي دین علاوه تاسو دلته بر راوخی جدي کلت نو دلته هم چې کوم دي دا بوتان موجود دي د دې دا شکل تاسو بالکل باقاعده لیدلی شئ د پاغه حالت کې دي دوی مده خبره د هغه وخت چې کوم د بوت مت پیروکارو ناغو با دلته راتله بلی باندې به خوشبو لا غول دین علاوه هغه چې کوم خپل نور رسومات ناغه به کوله وس هم چې کوم دي د دېزي د دوله د لری لری غون خلک راځي نو نن مور غلی او دا تاسو وګورئ تقریبا 1800 کال په خوانی کوم د بوتانو هغه نقشې چې کوم دي دا تاسو وسوم دي لیدلی شئ دا وګورئ زو په لار باندې تیر دوه مو دا تاسو وګورئ هغه نخې نه خاني دي نو هغه دلته اوس موجود دي دا سوال زو په تاسو باندې پرېږم چې بای آیا دا نخې کوم دي دا بده د سره باندې پرې دي مشران نو چې دوه چې نور آثار دي هغه موجود دي دا اوسه پوری دلته بر چې کوم دي ته دوه زړه زړه کندره ته د قشن نور هم کم ددون نقایش دي هغه موجود دي کته ستر دینه علاوه تاسو تاریخي زګونه معلومي چې زموږ د نظر نه اخوي تاسو زموږ سره په کمنټس کې شیر کړئ ان شاء الله موږ به دا غزي ویزټ کوو او تاسو سره به ویډیو شیر کوو.